سلام او احترام ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ښه واوسئ. هیوادوالو، نن د موږ او تاسو بیا د اسلام دین ونړېدله. مجیب الرحمن مولوي صاحب د ده سره په خوا کې ټولو شهیدانو ته جنت الفردوس غوښتونکی یم او زخمیانو ته د الله پاک صحت کامله ورکړي او د شهیدانو او د زخمیانو کورنیو سره په غم کې ځان شریک بولم. هیوادوالو، د موږ او تاسو په منطقه کې استخباراتي جګړه روانه ده او هغه افغانان، هغه مشران، هغه عالمان چې هغوی باندې افغانان راټولیږي او هغه عالمان چې نړۍ ته اسلام رسوي او نړیوال د دې نه ډارېږي چې نړۍ ته دا رسونکي مسلمانان دي، هغوی استخبارات تاسو ته نه پرېږدي، هغه درنه وژني، هغه درته شهیدانۍ په هیواد کې. هیوادوالو هوښیار شئ، هیوادوالو بیدار شئ. نن د مقدساتو جګړه ده. په هیواد کې موږ مقدساتو پسې راخیستې، عالمانو پسې راخیستې، د موږ او تاسو مشران نه پرېږدي. هغه مشران چې هغوی باندې افغانان راټولیږي، هغه عالمان درنه اخلي چې دین دې نړۍ ته رسوي. نړیوال نه غواړي چې تا دین نړۍ ته ورسیږي. هیوادوالو، بیا در باندې غږ کوم چې په هیواد کې د ډېره ناسوره جګړه روانه ده. مخنیوي دپاره یې موږ او تاسو سره یوه لاره ده چې موږ او تاسو لاس په کار شو او امنیتي ارګانونو سره همغږي شو. موږ او تاسو په دې کې کامیابېدلی شو. موږ او تاسو کامیابي صرف په یووالي کې ده. او په مشرانو غږ کوم، په دفاع وزارت وزیر صاحب باندې غږ کوم، د کورنۍ چارو وزیر صاحب باندې غږ کوم، ریاست الوزرا مشرانو باندې غږ کوم، په امیرالمؤمنین باندې غږ کوم چې تاسو 20 کاله جګړه په دې هیواد کې وکړله، د میراب دپاره او د اسلام او ازادۍ او استقلال دپاره سرښندنې مو وکړلې، قرباني مو ورکړله. نن د مقدساتو نه ساتنه وکئ، نن د مقدساتو ته پام وکئ، نن عالمانو ته پام وکئ. عالمانو دپاره او مقدساتو دپاره خاص یوه کیته جوړه کئ چې مساجد نه ساتنه وکړي. نو هیله درنه کوم هیوادوالو، دا پیغام در سره شیر کړي چې موږ خپل پیغام تر مشرانو ورسوو. دوی په دروازو کې ډېر غټ غټ خلک ناست دي، هیڅ وخت دوی ته پیغام نه پرېږدي چې پیغام دوی ته ورسیږي.